د بونیر یونین کونسل کڑپ کې شاعر اکبرشاہ بندیوان د کرای د نشتوالي له وجې په دې ژمي کې په ټینټ کې په ژوند کولو باندې مجبور شوی دی. وایي حکومت نه غوښتنه کول ابس دي. ووټ غوښتونکي مې هم تپوس نه کوي. تفصیل د نسیار جغرزی په دې رپورټ کې. اکبرشاہ بندیوان د یونین کونسل کڑپې اوسیدونکي د پښتو ژبې نوموړی شاعر چې د یو کتاب خالق هم دی، چې کله یې عمر ډیر شو او مختلف مرضونو له وجې مزدورۍ کولو کې پاتې راغلو، نو د خدای په دې لوی جهان کې د کوټې د چت نه هم محرومه شو. دلته یو کس په کوټه کې ومه، هغه زه تقریبا جبرن راوخلم خپل کور نه، او بل خو زما سلار نو د دې کندر تر راغلې ما شپې دې ای سخت ته ویږي او مونږ جوړو مشران باندې خو سخت ای سن وي خدا واړ چې اکثر د شپې ساړو شي ما ته وځو کې بدادا ساړې دي نو زه ته مو چې دا دوه ما شومان چې دې زوم یو بل تشا کوي او ملګان جوخته کوي نو بیا به راش په دې چل باندې شپه تیریږي اما شومان دیو بل تاوی ګره تاوی دوی وای تر اوسه می ادبی ملګرو بشمول هیڅ چا هم پښتنه نه دکړي. د جمی د سالیش پا په کندر کې تیرول د دوی د زوی لونګین د پاره هم ګران ده. ټینټ بډې کې اوسی کو چې زه واخو ساره ال کې په سر خبر خوري کی چې سار شبیا ګرمو تر اوز بیا د ګوټي خشو. بندیوان وای د چا هیڅ نه غواړم، خو د انسانیت د عزت سوال ضرور کوم. او ما صرف دا یو سوال کوم چې چرته انسانان دي، هغه د هر مذهب په جامه کې دي، که په هر شکل کې دي، که تور دي، که سپین دي، که مسلمان دي، که غیر مسلمان دي، خو چې انسان دي هغه ته رسپکت نه کتیش. دې انتظامیه یا زبداوم ګورنمنټو ما صرف دا یو ټینټ را کړی دی او په دې ټینټ کې دنه زما وخت تیریږي. باقي سیاسي خلک چې کوم دی، د ووټونو موټونو دا خلک چې کوم دي، ممبران یا ناظمان، هغوی بالکل خاموش دي. د حکومت نه غوښتنه سوال اسې فضول دی. دا یو داسې سوال دی چې لکه ژوندی د مړي نه سوال کوي. اکبرشاہ بندیوان ناچاپ کتابونه هم لري، خو هغه ترینا د وخت گردونو کې پټ شوی. اوس که سوال دی د دوی د دوه بچو د روخانه سباون او درست جهان کې د یو چت. نصیب یار چغرزه، مشرق ټی وی، بونیر.